بسم الله الرحمن الرحیم محترم دکتر لطف الله خیرخوا دلور و ازکر وزارت علمی موین محترم حافظ حامد حسیب دلور و ازکر وزارت مالی او اداری موین محترم حافظ یاولا حاشمی دلور و ازکر وزارت ویان محترم رولا روحانی دلوار و ازدک رو وزارت دفتر رئیس رؤسای محترم وزارت و نمانده محترم رسانه ها به برنامه دهی دولت به ملت خوش آمدین امروز وزارت تحصیلات عالی گزارش و دستاوره خود ایرام می که در آغاز جناب موین صاحب مالی و اداری صحبت می داشته باشند و با تقیبشان موین صاحب علمی بعدا جناب حاشمی صاحب و در آخر جناب رئیس دفتر و به تقیبشان به سوالات خبرنگاره محترم می پردازین. قبل از جناب موین صاحب صحبت های خدا ارائه کنند از قاری صاحب حنیف خواهش تا با تلاوت آیت از کلام الله مجید به نامی ما را رنگین صاحب اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الم تر كيف فعل رب ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعل أواقب أمورنا بالخير يا فتاح وبك نستعين. آمين. سپاس جناب قاری صاحب وحال از جناب معین صاحب مولوی دری غوښتش мекунем то суҳбати худ Aire кунед بفرمایید بسم الله الرحمن الرحیم الرحمن علم القرانه خلق الانسان علمه البيان محترم علما کرام د تحصیلات عالی د وزارت معین صاحب او محترم رئیسانو صاحبانو او ور سره در اسنۍ د مرکز محترم سرپرست رئیساب او ټول راغلو او اغلو خبري اعلانو الله تعالی دې موږ او تاسو ټول ته تا د دې خدمت کولو توفيق راکې چې افغانستان او د افغانستان ملت لپاره د شخدمات مصدر و وغورزو او کوم ضرورتونه چې په علمي دګر کې افغانستان ورته محتاج دی او ضرورت ورتلري د حقوقي د ضرورت او د احتیاج مطابق هسي خدمات وړاندې کو چې هم الله تعالی جل جلاله را نا راضی وي او هم د ملت ضرورت ورتور پوره کړی وي او هم پخپلو کارونو کې برلاسي او کامیاب وو وسو او لکه څنګه چې تاسو ته تا معلومه ده د لوړو زده کړو وزارت هغه د علمي ارتقاء المسیړنی او د نوې نسل د روزنې لپاره یو کليدي حیثیت لري د حکومت ټول وزارتونه او د حکومت ټول کليدي کارونه د لوړو زده کړو وزارت پوری مربوط دي او ورسره تړلې دي کچيري لوړو زده کړو وزارت ش علمي تحقیقي او سيړنيز کارونه وکړي او نووي نووي نسل پيوداسي علوم باندې چې هغه د ملت او د وزارتونو ضرورت وي وروزی نو ان شاء الله تعالی په ډېر لږ وخت کې به موږ او تاسو د دې شاهد اوسو چې افغانستان به مهم پر پښودره ولي وي او خپل اسلامي نظام ضرورتونه به مهم ټول ورپرکړي وي د افغانستان اسلامي امارت د لوړو زده کړو وزارت په خپل تیر کال یا دوه کال کې ډیر داسې څه داسې لستره ورنلري چې هغه دیر وختي غشتي متقاضي د دیو چې باید په ډیر وخت کې سوي وي خو چون کې مسؤولن د ضرورتونو ته متوجه دي او په دې بنیا دي شپه او ورځ په ځان باندې وکړي ده او خدمات وړاندې کوي د دې لپاره چې افغانستان زر او په لږ وخت کې پخپله بشو د ريژي او په علمي دغه کې هغه ضرورتونه چې دوی لري هغه ورته پوره کړل شي د وزیر شیخ صاحب د راتک سره سم ترټولو مخکي د لوړو زده کړو وزارت یو کار چې سخت ضرورت هم ورتلېدل کېده او د علماو او د استادانو د اطمینان لپاره ډیر عاجل او ضروری و هغه دا چې حقوقي سره مجالس وسی د حقوقي کم تحفظات چې په د لوړزده کړو پروان بهر باندې دي حقوقي په نظر کې ونی ولسی او د آینده لپاره هغه مشکلات او موانع چې د هغه رافسي پدې اساس او پدې بنیاد باندې په مختلفو ځنونو ته سفرونه وسول او د شیخ صاحب محترم په مشرۍ کې د په هر ځن کې د علماو سره مجالس وسول او د په هنتن د استادانو سره مجالس وسول او د هغه نو ورستو کم مشکلات چې به د محلي مسؤلین سره و, سر و دا محلي مسؤلین سره به هم د هغو مشكلات او د حل په خاطر مجالس وسول چې په دې جریان کې تقریبا د 3000 څخه زیات علما په مختلفو زنونو کې راجم شوی و راټولسي او مجالس ور سره وسوله او په همدغه تعداد یا دین هم زیات تعداد د په هنتونو د اساتذه کرامو سره په دې اړه باندې مجالس وسول د حقیقت خاوروستو د دې لپاره چې لا ش ترقې وکي او علمي دګر کې لا پرخته وموم عمدل استراوندو څخه دا هم حساب علي سوچ تفصیل به ملګري په زمنو روستو بیا وکي هغه دا چې موږ په مختلفو بخښنه کې د فوق لیسانس برنامه د لیسانس او دکتورا پکاچا فعال کړلې او چې دا لړۍ لا هم داسې دوام لري او په کومو په هنتونکو کې هغه کې اماراتي په هنتونکو نوي او که خصوصي په هنتونکو نوي کوم ضرورتونه چې د هغو ولایات او د هغو علاقه حصک راځي په هغه برخه کې به دوی ته د ماستري، دکتورا او فوقي لیسانس برنامه ایجادېږي او ورته ایجاد شوي هم دي ورسره سره د تحقیق او څېړنې په برخه کې د اماراتي ټولوپه هانتنونو لپاره د تحقیق معاونیت ایجاد شو چې دا سلسله په ټولوپه هانتنونو کې دوام لري تعینات او تشخيص ورتسوي دي او دا دوی د ضرورت ته پوره کول په خاطر د دې لپاره چې د تحقیق څخه هغه محله او ساحه او په هغه وطن کې ملت استفادته نه و کی د دې لپاره مختلفي چېړني هم سوي دي او مختلف تحقیقات هم مخترعلې دي د وزارتونو ضرورتو ته په کتو سره او د دې لپاره چې موږ خپل فارغين موږ بیرته په خپل دولت کې جذب کړای شو د وزارتونو په سطحا ډېری داسې ته په هم نامې سوي دي چې موږ فارغين او هغه ملګري چې هغه د خپل پو کومه برنامه کې چې لپاره غسووي په هغه کې ش کار او خدمت وکړای شي او په حکومت ولې کې جذب کړای شي د دې لپاره هم مختلفه تفاهمنامې د مختلفو وزارتونو سره سوي دي د دې نه علاوه کوم آه، اهداف چې دلور زده کړو د وزارت دی په د هغو اهداف او د حاصلولو لپاره او د هغوی اهداف او د لا ارتقاله لپاره د راتلونکي پینځکلن پلان جوړسوي دی او په هغوی بندکار روان دی او د دې لپاره چې هغه کم اهداف سړي دی هغه یې مجت سره غلاستر اوای سو بیا پالیسی په پا مخ کې په طرحه سوی دی او په نظر کې نیول سوی دی د لا مزیدو خدمات ول لپاره موږ په زونو په سطحه د دینی علماو لپاره دا چی په دینی علماو کې هم د ماستری برنامه مختراسي د تخصصات او جامعات مو ایجاد کړی دي د دې ترڅنګ چې په کابل او کندهار کې د وخت څخه د دې جامعاتو ایجاد وو موجود وي او خدمتې کاوه د افغانستان په ټولو ځنونو کې هرات بلخ کندوز او ننګرهار پختیا او ورسره د زنونو علاوه په هلمند ولایت کې د دغه جامعات د منځوري اخیستل سویه ده او پر ایجاد باندې کار روان دی او د دې لپاره چې لا خدمات وړاندې کو کړي سو دا دینی علماو او دا په هانتون د استادانو ترمنځ مختلف سیمینارونه د ایرسوی دي او دا چې لا د هوټن لری کړای شي او موج خپل محسنین تل لازم خدمات کړی وي د اسلامي ثقافت لپاره مختلف استادان په هنتونونه تا یو خو هغه د مخکی سیستم و چې شپږ سو او 350 کسان په د ثقافت لپاره راجذب شوی علماي کرام او د هغه نه علاوه د تخصصي پروګرامونو لپاره هم د تقریبا 300 پوری علما او مشایخ را دعوت کړي دي د هوغو لپاره مو د ترتیب جوړ کړی دی چې هغې به د په هنتنونو محصولونو ته په مختلفو اوقاتو او مختلفو برنامو کې درس او تدریس ور کوي او د دوی ترمنځ چې د په خواصخه کم وهم یا توهم یا د ګمان کې د چاغه واټان دی یا بعد دی د هغې د ختم لپاره مو د دې نه علاوه نور داس فعالیتونه چې هغه د علمی ارتقا سبب ګرځيږي هغه مو ډیر لاستراوډوني لرو او ډیر کړي نلرو چې ان شاء الله نورمالګری به همور باندې وځيږي او علمی معين هم راسره را پڅنک دي هغې به هم هغه خپل موضوعات ستا سره شریک کی الله تعالی دی مستد لامه زید خدمت توفیق راکی واخر دعوانا ان الحمد لله سپاس از جناب موینسو مالیوی داری آل از جناب موینسو بلمی خوښی میکنیم تا صحبته خوله را کنه بفرمایو اسلام علیکم و رحمت الله و برکاته الحمدلله و الصلاۃ و السلام علی رسول الله و علی اله و صحبه و من والاه بعد یا ټول درنو مشرانو حاضرینو په اجازه او ټول ته پدره خو احترام لومړنه د رسنې مرکز ډیره مننه کوي چې دغه د حساب دیهی په لړۍ کې مکتهم اور راکړ او د رسنې او د ملګرو نړی تر مننه کوي چې په ګڼ تعداد کېدل ته حاضر شوي دي او د موږ د معلومات او پرمختګونو ځان سره اخلي قدرمنو د لوړو زده کړو وزارت په عموم کې بخپل ټولو چارو کې ډېر په نورمال شکل روان دي ټوله هغه چارې چې د موږ غرزنی واجب دي یمغ غرزنی او ضعیف دي هغه توان دلته یادونه دغه نکېږي چې هغه به خې ډېر دي موږ بل ته واځي پرمختګونه باني یو څه بحث کولاند خو په دې خاطر چې یو عموم کې یو تصویر مو سر په ذهن کې موجود وي ا د لوړ د وزارت دي خدماتو برخه د تدریس برخه د اکیډمیکو خدماتو برخه د محصلانو چارو برخه مالیوي اداري برخه په عموم کې پډیر پډیر ښکلو پډیر خبنه ادارې کیږي موږ ته چې وزارت سره ول راپاتې شوې ده موږ داسی هسکاو چی موږ تر پوښه ډېر خروانیو یوازې دا نه چې موږ د وزارت د وزارت چارې نورمال ساتلې دي بلکې په ټولو چارو کې موږ د ډېر خو پرمختګونو شاهدان یو قدرمنو په موم کې او په خلاص ډول چې موږ یادول شو د موږ د پرمختګونو مور بلکې هغه دا چې پوښه چې کوم کارونه بل خصوص انكشافي کرونا او د پرمختک کرونا په بهرنۍ بودیج باندې کېدل او په ډیره لړاخه کېدل موږ الحمدلله په ما خبر خفيف حال یو او د غینې لا خف حال یو په خپل بودیج باندې کو دا تر ټولو ډیر ستر پرمختک دی چې شاید تاسو ورته متوجي شئ د موږ د لوړو د کور وزارت په هیڅ پرمختک کې هیڅ بهرنۍ روپې نه شته او لله الحمد موږ چې کوم پرمختګ پلان کړه دي او موږ خپل شرایط ته خپل نظام ته دغه په اړه یو معقول او منطقي پروپوزل ورکړی دی په کې موږ سره تر ډیره حدا ډیره همکاري شوي دا او موږ پرمخلاړی قطر موږ به یو یو په خلاص ډول ځینی مسائل په مخ روان کو لومړی پرمختګ د موږ د ډپارټمنټونو د په هنجو ایجاد د دې په شیکل لورځ دکړې هر کاله په خپلوا بنسټونو کې د علمي پروګرامونو ایجاد کړي مونږ لله الحمد د پوانتونو د غوښتنو په اساس د غوې د ارزوونو په اساس باندې کوم پښني ادونه چې مختره غلې دي د پوانتونو د خوانه او غوې ورته اړتیا لرلې دا او غو د ارزوونو په اساس باندې یي مختره لیګلې دي پغې کوم څکل نه هويش په هانزي ایجاد کړی دی 15 پیټر ډیپارټمنټونه دی په دې کې او څليريشت شپنی پروګرامونه دی د شپې برنامه چې ایجاد شوې دي دا ډول موږ او تاسو دی خودکفایې پلور پتیر نوې کلند د لوړو زده کړو په تاریخ کې د سډیر ګړندېګا موږ نه اخستې موګ په خپل داور کې ورته ډیر متوجي وي شي په دغه برخه کې موږ باید پر مخ لړ شو د موږ شاوخه ډیر هوادونه دي په نړۍ کې ډیر هوادونه دی دي چې دغه لوړ زده کړې د موږ د لوړ زده کړو نړی تر کم تاریخ لري مګر د خپل کفایې خواته لړ دي موږ له بده مرغه ډیر ورستپا دي شوو خو موږ به کوشش وکړو په دې برخه کې موږ سکل دری د ډاکټرا برنامه ایجاد کړی دي چې ټول ټال پټول هواډ کې نهه برنامه ته رسیږي او دا ډول پینزل استه ماستر یو پروگرامونه ایجاد کړی دي چې ټول ټال پټول هواډ کې چلويختو پروگرامونو ته رسیږي په دې کې ډاکټراوی دی کابل پولی ټکنیک دی او ماسترای بیا د نګراحر پوانتون دی پولی ټیکنیک خپل دی کابل پوانتون دی کابل تیبي پوانتون او د هواد دی نورو پوانتونونو ماسترای دي چې هغه ته اورکل شوی دی دلته یو خبره ډیرا په ځنګټه داول دی داون ایوارد دی چې موږ په خپل تیر تاریخ کې داسي دی ډیپارټمنټ او د علمی پروګرام ایجاد هم لرو چې پروګرام کو ایجاد شوه دی مګر هغه ته بیا اداری او کادری تشکیل نه دی ورکل شوه موږ د سيتي ډپارټمنټونو له لوري چې مثلا شپږ وکاله مخکي ایجاد شوی دی خو د فتح تراته تر پورې دغه نه کادری تشکیل او اداري تشکیل د اسلامي امارات دی راتک نو ورس تاغه کادری او اداري تشکیل ورکل شوه موږ په خپل په خپل نو د دی ډپارټمنټونو د هلمي پروګرامونو په ایجاد کې دغه موضوع ډیر جدي نيست کله چې موږ یو پروگرام ایجادو د موږ منابع بشری ریاست او د موږ د تقرر ریاست په ډیر جدي ډول په دې باندې کار کوي چې د دې علمی پروګرامونو هغه کادری او اداري تشكيل په منظم شکل دی ځای پزې شي د سره یو بل خبره چې موږ داسې ډپارټمنټونه هم لرو چې ډیر په خوځی جات شوی دی کلو نه کلو نه مخکي لسیزي مخکي او اغه ډیپارټمنټونه کې د عملی ځډکرو ارتیا د تروسه پوري پاګه کې د عملی ځډکرو د پارک کومه زمينه سازي نه وشوي مخدی برخه ته هم ډیره جدي پاملرنه کاوه کله چې مخ د سيو ډیپارټمنټ ایجادو چې اغه لابراتوار ته ارتیا لري اغه تجهیز ته ارتیا لري اغه ستانډرد کولو ته ارتیا لري اغه معیاري سينفون ته ارتیا لري نو د ایجاد په وخت کې بلکې د ایجاد د وخت نه مخکې مخ په خپل بودیجه کې اغه پیشنبینی کاوه دغه بیلګه د وسنۍ ماسترۍ او دکتوراوي دي شي مخ مخ کي تر مخ کي ديتا تقریبا د 300 مليونو افغانيو په کچه په مقدار روپي مختس کړوي چې يا د پانتونو په غختنه باندې البته نو د پروګرامونو شمول پانتونو ته ورګې دي فقط د مرن دي چې موږ د پانتونو بوغو بار ورواچه نور اغوي پويږي او کاري پويږي بلکې دغه دي سينفونو دي تجهیز دي د لابراتوارونو دي جوړولو لپاره د هغه دی عملی کارونو د زمينه سازي دپارمه مو دا هم په نظر کې نیسو چې دا یو ډېر زنګړی کار دی او شاید د لوړو د کړو تاریخ کې لمړنۍ ګام وي چې حاصل کیږي دا ډول مخکموین سیابات کرا چې د موږ او تاسو په ديني او علومو کې زده کړې په ډېر پراګنده شکل روانې وي چې په ارزې کې د مدرسو ایجاد کېدو نصابونه دې د یغوی د د مؤسسينو د ښونه په خپلوا خوخه جوړیدل په دغه خاطر چې د دا غزدکړی معیاري شي او منظم شي د په ښونه چې کوم د پتاخصص کی په اسلامي علومو په تخصصاتو کې رایج نظامو د غېد معیاري کولو کوشش شوه دی او په داسې طریقه دا نظام ورته برابر شوی دی چې یو ځوک تخصص کوي نو هغه دیو متخصص ماستر او یا دی متخصص ډاکتور په کچا انسان وی او دی چیرنې ورټیا همولری نو په دې کې موګه په ټولو زونو کې په کندهار او په کابل کې دی فتح سرسم دا ایجاد شوی او و سپر نګراهار کې په خوس کې په هرات کې په کندوز کې په بلخ کې د تخصصاتو جامعې ایجاد شوې دي چې دوی وم په منظم شکل ان شاء الله خپل پروګرامونه په مخ بي امدا ډول یو بل ځنګړ پرمختګ چی موګي دی لوړو زده کړو په تاریخ کې په هیواد کې لرو اغا څړنېتا ځنګړي پاملرنه کوي د دې مخکي لبدمرغه ورته توجه نه شي پو انتونونه اغه وخت ډیره ګټور کوي چې تطبیقی شي او د یو هواد ضرورتونه اغه واقعي ضرورتونه پوره کړي شي او د تطبیق په برخه کې خپل نظام سره کار وکړي شي موږ سাকাল الحمدلله په خپل ټول پوانتونونو کې 25 تحقیقات او معاونتونه یې منزور کړيدي چې د دې معاونتونو کې د ژورنال امریته په د کیتړنځ مرکز دی په د کی د لابراتوار دی او په د کی کتابتون دی چې په منظم شکل به په دغه مسایل باندې با کار کوي او تاسو معلومات ته چې د موک ډیر په 2016 ته چې د پونتون تر مرحله لري رسیدلې دي خطر وسوري کتابتون نه لري کتابخانه نه لري او دغه مشکلم دا وي چې دغه موضوع ته پاملرنه نه نشوي ا یعنی کتابتون یو د پونتون سره داسې یو لازم ملزم شوه دی چې باید کو پونتون وړو کېږي ګټوي باید کتابتون ولري خو لهبا د مرغه موکته چې د کوم نظام را پاتې ده پدې کې موږ ډیر داسې پونتون لرو چې تر اوسه په پوری کې کتابتون خبره مطرح شوه نه او لدی ورسته به ان شاء الله د د مواونت د لارې په منظم شکل دغه مسائل پر مخ شي ام دا ډول د نصاب جوړاونې چې کومه پروسه ده او په تبې شکل په روپینزو کلونو کې په مختلفو هوادونو کې چې کوم مختلف, مختلف آه غلری اصول لري دا غي مطابق په مخزي موګم دی خپلو استادانو د کلسترونو دلاري په نصابونو باندې په معیاري او منظم شکل کار کوي کار چې تقریبا تر اوسه پوری په دغه تیر کال کې موګ نوې تحصيلي نصابونه نه هایکړې دي په دې کې اویا د لیسانس نصابونه دي دی 12 د دی ماسترۍ دي او هو د ډاکټره نیسابو نادین چې په باکې نیسابونو با باندې به با پر روان او نیسابونو باندې به پر روان کار کړي ان شاء الله کار کوي ا د تحقیقات په برخه کې په زنګړی شکل چې موږ یاد ولې شو هغه د نړیوالو جرنالونو د ایجاد او د تاسیس موضوع ده چې د مرخه د مخکمو په خپل هواد کې نړیوالو جرنالونو نظر نظر لول زموږ استادانو به د 300 او د 400 100 هتا د 1500 ډالرو د قیمت پور ورکولو په بهرنۍ جرنالونو کې خپل مقاله خپروله او بیا به هغه جرنال کله کله ډیر करत کله کله نه ډیر करत دا چې وشه چې استاد او معلومات نه و چې دغه جرنال معیاري دی کنه د بروپی هم ورکړي روپي به هم دلا ساوته خوبیا به همغه جرنال معیاري نه وو د د مقالې دی منزوري دوه د منلو په صدق کې وي ستر ستونځه موګلی لالحم سکل په هغه هوا <سا> په پونتونو نو کې و نړیوال جرنالونه ایجاد کړی دي چې دا لړی روانه ده په مغ نړیوالو <hafte> میارونو باندې د مګو استادانو سکوله شي چې په داخل کې خپلې علمی مقالې په علمی شرایطو باندې نشر کی نه ور باندې اغومره قیمت راځي او نه دغه ژبه کې کوم ستونزې لري چې ډېر استادان په نړیوالو ژبه کې یو څه مشکل درلود نو رسیدګي ورته ستونزه نه وي او درې درشمېلي جرنالونه ایجاد شوي چې د موږ د ترفيات او برخه کې په ملي جرنالونو کې د مقالو د نشرولو شرایطونه هم شته همدارول د استادانو د ترفياتو کې د تالیفي اثرو تیرنځو اثرو د جبرشو اثرو کار په منظم شکل روان دي چې د نورو قانون په پرتله موږ پدې کې پرمختګ لرو د دیمو د دی استادانو په تقریبا روتينی کارونو کې راځي چې د پوخانه دلته یو خبر د پزنګړی ډول دی داونه ورده چې دیمو ګو دی استادانو به د آثار تالیف کول چیرنیز آثار به ولي کل یا به وښ بڑل خو د لپاره یو منظم زیبه نو چې دپ کې وساتل شي د پر کوم کتابتون ا نو فزیکی کتابتون ډیجیټل کتابتون الحمدلله موږ اوس په دې کار کوو چې یو ډیجیټل کتابتون د محترم خاورین سپ مشره بانی کار روان دی او تقریبا نهایي شو دی دموګ دغه نوې کلن آثار به ان شاء الله چې دموګ استادانو په خپل ترفیاتو کې لیکل دي، شباړل دي، ټیړنې کړې دي او تر اوسه پورې شاید ډیر آثار چالي دي نه دا به ان شاء الله دمواصیرینو د استادانو لاس ته دغه کتابتون په برکات باندې ورزي دا کتابتون یو ارزیده دي آثارو د پاره نه دي د نورو د پاره هم ده خو لومړی فکر د همدې دی لپاره ایجاد شو چې د استادانو دغه دی پټ اثر چې په یوه کې لاله ندی باید را څرګن شي او د موږ استادانو او معسرینو د دی دې نه استفاده وکړي موږ په 13 کال کې 850 استازان جذب کړی دي چې په دې کې ډېره برخه د معلوماتو د اسلامي ثقافت کریډټونه چې اضافه شو هغه ته دی اضافه واستازانو ارتي او محتوا اضافه تشکیل لاړ شوې ده په ټوله کې اته 350 غړي جذب شول دي چې په دې کې تقریبا 450 خو دی یا 550 550 خو د اسلامي ثقافت او استازانو دی او باقي د نورو علوم او استازان دي همدارول مګ په خبرو ماستر او ډاکټره او کې یو زنګړه کرده او کې چې د دې دپارټمنټ په داخلي کې په زده کړو باندې تمرکز وکړي دوی ته ډېره موقع په لاس ورشي په داخلي ظرفیتونو کې د استادانو لپاره مګ سهم ډېر کړي دي مثلا په ماسترۍ کې مګ ډېر ظرفیت لرو ډېر ستنه پاري کې ات اتنموګ استادان <متحدث> نشو یوه د لپاره موقته شي د ټولو پوانترونو وسادان چې مو په کوم پوانترونو <متحدث> کې ماستری <متحدث> لرو دوی په اساني وکول شي په خپل منځ کې رقابت وکيو د ماستری ته جذب شي او په مهارا داکټورا کې موګ دوه تنه استادانو ته سهم لرو بینځته نه استادانو تاسو هم د روپدي کې مو ګلسته نظر فیت لپاره د ډاکټورا کې نونیم پني ما مو ګو سازان ته پدې خاطر ور کړی دي چې مو خو ځکفاشو په داخل کې او ووتوانیږي چې پر اتلون کې پنيګدې راتلون کې چې هم د ماسترای برنامه ډېره ګو هم د ډاکټورا برنامه ډېره ګو امدا ډول یا ځنګړې ځنګړې پر مختک چې مو ګدل ته یادونه کولې شو اغه د ملي او بینر ملي کانفرنسونو تہ دویرو تنظیم دی چې د دینه مخکی کومبیل ګدمو د لوړو زده کړو په تاریخ کې نه لوي الحمدلله موږ په 13 کال کې درې ملی کانفرنسونه کړې دي په کابل پونتون او په هوش پونتون کې او درې څلور نور په ملی علمی کانفرنسونه پلار دي چې هغه پکتیا پونتون دی هغه د تعلیم او تربیه کابل پونتون دی بدخشان پونتون دی د نړیوال کانفرنسونه بکیږي ان شاء الله چې د نړی استادانو او پهان بمخ سره په دې کې شریکي په کابل پونتون کې په وی او په ننګرهار پونتون کې بوي دا لمړی سال دی چې د موک د ټولو پونتونونو استادان په ځنګړې موضوع په پا یو پونتون کې راغونډيږي او په ملي قضایې او کې خپل علمی اته بازماي کوي امداړ اول مخ خپل پرمختګونو کې د پوندزینو <زين> پونتونو ته اکیډمیک اعتبار ورکول موجود دي په دولتي پونتونو کې موږ څکل بلخ پونتونو ته اکیډمیک اعتبار ورکړل په خپل شرایطو باندې او په پو خصوصي پونتونو کې هم الفلاح پونتونو ته اکیډمیک اعتبار ورکړل او نور تقریبا تر 115 100 خصوصي او دولتي پونتونو دي چې هغه اکیډمیک اعتبار ته کاندید دی او هغه چې په لومړی او دویم مرحله کې دي هغه ټول پونتونو نه په په کومه سر کې روان دي د مهاسلانو په برخه کې موږ پرمختګونه لرو چې مثلا په 13 کلونو کې موږ د 15 سپټو د 18 سپټو زرو یا د اوي زرو ترمنځ ظرفیت درلود چې دغه مر مهاسرین به موږ جذبول په 13 کال کې تقریبا موږ یو لکه 1000 زره مهاسرین په دغه مر لور ظرفیت باندې موږ جذب کړی دي دوی بدلې بدلې اشي په منظم شکل روان دي دی دوی لیلي په منظم شکل دوی درسونه په منظم شکل به د چي کومستون زپیخشي او تو مشکل به کې پایدار شي ټولټل موږ فعلاً 300000 او 1000000 ماشرین په خپل پونتونو کېلرو چې دا ډیره لوړه کچه ده او تقریبا تر 1000000 پورې به سکه ان شاء الله افاریږي د ما سیرینو د عملی 16 کړو په برخه کې یو خو د پانتنون پا د لابراتوارونو تجهیز دي چې موږ پوه کې زنګړې کار کړي دی او لګیايو زنګړې کار ور باندې کوو داغه زنګړې کار دی د اونی په توګه کې یو بیلګه وای موږ په د لابراتوارونو په تجهیز کې د ټولو پانتنون ترمن د معلوماتو د شریکولو یوستون زو موږ لکه څنګه چې حساب ته کلسترلرو پر اټلون کې کوم دغه روانه هفته به دی تطبیقیز د کرډي لابراتوارون لپاره یو کلستر ولروشي دی ټوله افغانستان د تعلیم او تربیه د 15 د لپاره او د ساينس 15 د ډپارټمنټونو لپاره به یو واحد لابراتوار جوړیږي او بیا به ان شاء الله چې کوم د موک دولتي پونتونونه تعلیم او تربیه 15 لري او د ساينس 15 یا ډپارټمنټونو لري هغه تباب د سکل ترپایه پوري د لابراتوارونو ورکول کیږي د ما سیرنه د ظرفیت لړاونې په برخه کې موږ د مختلفو وزارتونو سره تفاهمنامې لاسلیک کړي چې تاسو یې شاهدان وای پتر وښکې د اووبو بریښنا انرژي وزارت سره تفاهمنامه لاسلیک شو د شهر سازي سره لاسلیک شو موږ په نګید راتلون چې د زراعت وزارت سره د ټولو سکتوري وزارتونو سره موږ په کار لګیایو شي تفاهم نامې ورسره لاسلیک کړي ما سیلینو دي, دي عملی کار کول لپاره په با مالی ویداری برخه کې موږ ډېر پرمختګ لرو الحمدلله زدل طبيعي اډون کوم چې دلته پرمختګ طول د موږ په خپل بودی جبانه دي د خپل هوا ته بودی جبانه دي په دې کې یو روپې مکتوبه هر نن را کول کیږي البته تاسو معلومه ده چې مخ کې انکشافي بودی جا هغه دغه تقریبا 90 فیصد لا ډېر به بهرنینو د خوانو ورکول کېدل چې په اخیره دوه کلونو کې اګه انکشافي بودیجه هم به جګړه ته اړول شي ا په ديكي یو خبره دي استادانو د معاشاتو د لوړاوي د چې د کال په د حمل د شروعونه د موګد ټولو استادانو معاشات تقریبا په خاني نورم تتل دي په ډیر کمه کچه پاتې دي انشاء الله پراروان کال کې به د امید ده چې بیخي غ خپل هتا ورسیږي د استادانو معاش په ډیر ښه شکل لوړلړ د uh, دا ډول تاسو ته معلومه ده چې دموکو مسادان چې په بهر کې تقریبا د 100 مسادان بهر کې په 13 کرو بوختو یوازې د لوړو زده کړو وزارت د نورو وزارتونو اشخاص هم بهر کې په 13 کرو باندې بوختو چې د ټولو معاشات قتشی او بیا د لوړو زده کړو وزارت په حسو په هان باندې لله الحمد هغه ټول معاشات او مصارف بیرته منزور شو او د لوړو زده کړو وزارت د استادانو په برکت باندې ټول وزارتونو ته د معاشات بیرته ورکړل شو حمد دا ډول ا موږ چې دی استادانو ته تقریبا دی 300 300 ملیونه افغانه او په کچاباني جمع کوم استادان د مخه هر کې درسونه مختی د غو ماهشات او مساریف چې خپل بودیجنه اجرا کیږي ا د شیخ زید او پکتیا په انتنونو تدریسی وروختورونه په لومړنی ځل فعال شو چې تقریبا 12 12 کال کیږي چې هغه ته تپ 15 ورکړل شوی خو تدریسي روختونه نه و بل معلومات دا وی چې د 18 کال کې په هیرات پونتون کې تپ 15 ته خترو سي تدریسي روختونه درلود او اوس الحمد الله د اسلامي امارت ځخانه لپاره تدریسي روختون د لپاره ورته ځای ورکړل شوی چې پر اتون کې کال کې باغه تدریسي روختون په مکمل شکل په خپل مصرفباني تجهیز کیږي ان شاء الله عمدا ډول د ماسلانو دي عملی روزنی په خاطر ما مخکې مې داونه وکه چې لابراتوارونه چړنیس فارمونه کتابتونونه کمپیوټر لیبونه او درسي ټولګي تقریبا په 18 کال کې چمک مسرف ور باندې کړی دي 1500 ملیونه افغاني دي او په 6 کال کې هم ورته په همدغه کچه مساریف لروچی ور باندې مې مسرفي تاسو کډیرو پانتونو ته مسرن کابل پانتون تلار شي نو پانتونو تلار شي وګورئ شي الته هم د فارم بڼه بدل شي دا هم د لابراتوار بڼه بدل شي دا هم عمومي د پونتونو مظهر په ډېر ښه شکل بدل شوی دی. انداز ډول په ایماراتي پونتونو کې او لوړو ذکرو مسو کې چې د پاسه 400 میلیون افغاني په لګښت څوار لس ساختمانی پروژه تکمیل شوې دي او پونتونو ته سپارل شوې دي. په دې کې متاست معلومات وی چې وړې رستر پروژه دی ا uh, په سلطان مرکز د په ټيبي پونتون کې البته پاږي باندې لا کار روان دي چې د کال تر نهایي کې د پورې باغ نهایي شی ورستې خبره چې کومه اغه د لوړو زده کړو وزارت دی زمکو د غصب مخنیوي دي چې تر اوسه پورې تقریبا 900 جريبه زمکو پټول افغانستان کې د پونتون تثبیت شوی دا او د غاصبینو د منګلونو بیر تخپل پونتونم ته ورکول شوی دا جزاکم الله وخیر ن السلام علیکم ورحمت الله وبرکات سپاساز جناب موین صاحب هالا جناب هاشمی صاحب خوښی مې کوم تاسو ته ښه درې بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم درنا خوست ادب احترام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته خدمه مي هي مش ما هم بنوبي خود تفصيلي خود تفصيل دستاوردهای صالي تشارد 1401 هجري شمسيرة ان شاء الله طلب خدمه شما بخانش مجرم بخش علمي وتحقيقي فرامين، أحكام، و نهمدهای که از طرف حفظه الله رئيس الوزراء و کابینه در جریان سال 1401 هجری شمسی موصلت ورزیده که تطبیق گردیده است که در نتیجه ریاست نصاب تحصیلی جامعات و ديني، دینی ارشاد و دعوت عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه جامعي إبراهيم النخعي رحمه الله پهانتونی إسلامي بين المللی افغان و دیگر از این قبیل ایجاد کی فعالیت‌های خشر را آغاز او به گنی نورمال ادامه دارد به منزور آموزش نیروی بشری مسلکی با در نظر داشت ضرورت جامعه 29 و 15 65 دپارټمنټ و 24 برنامه تحصیلی شبانه به ساحه لیسانس در په هنتونه او مؤسسات تحصیلات عالی ایجاد کړی ده بمنظور تقویت و of و منسازي the بشري مسلکی نو بشری متخصص نو برنامج دکترا إيجاد چهل است ماستری جملة گردیده است که از جملة فعالیت دوباره دو که در در فعالیت دوباره دو برنامه دکترا در government پلی تکنیک در of پلی تکنیک کابل بعد از of سال تاخیر و همچنان و سیاسات شرعی در په هنتونی اسلامي بين الدوله افغان فعال گرديده است چې درځته منطقه قابلیت توجه ميباشد او همچنين در به منزور تقويت نیروي بشري متخصص در بخش ديني او تحقيق بهتره اهداف امارت اسلامي دستيابي به قضايای معاصر با در نظرداشت معیارهاي ملي او بين الدوله بر علاوه جامعات ديني کابل او قندهار در زونهاي ننګرهار کندوز بلق هرات پکتيا او هلمند جامعات ديني او بسات هي لیسانس ایجاد کردیده است برای نخستین بار در تاریخ تحصیلات عالی کشور در 25 پهنتونی اماراتی به هدف آموزش افراد متخصص و مسلکی در بخش تولید علم و حل مشکلات در این بخش معاونت‌های تحقیقی ایجاد و فعالیت‌های شین را آغاز نمودند با در نظرداشت اهمیت انكشاف و بسنگری نصاب تحصیلی و توجه خاص رهبری با در نظرداشت ارزشهای دینی معیارهای ملی و بین المللی به طور کلی ن۰ نصاب تحصیلی نصاب تحصیلی تکمیل گردیده که در این بخش هفد برنامه لیسانس س در ماستری و هفت برنامه دکترا در کلسترهایی که با اشتراک کمیسیون ملی نصاب کمیته های مسلکی اساتید نهادهای تحصیلی و متخصصین ادارات بود نهایی گردیده و این برنامه همچنین ادامه دارد پلان استراتژیک نهادهای تحصیلی اماراتی و خصوصی تایید گردیده است همین گونه 36 گزارش سالانه تطبیق تطبیق پلان استراتژیک بعد از بازنگری مجددا تایید گردیده است و در بخش آگاهی ورکشابهای ورک ها آموزشی دایر گردیده به هدف رقابتهای تحصیلی در سطح جهانی میاری سازی مقالات علمی و دستاوردهای کادر علمی کشور و انتشار آن به سطح ملی و بین المللی هفت ژورنال بین المللی و ۳۳ ژورنال ملی ایجاد و فعالیتهای خویش را آغاز نمودند توسط اساتید و قادر علمی پوهنتونهای کشور ۶1 اثر تعلیف ی۶ تحقیق ی۹۳ آثار علمی ترجمه شده که تکمیل گردیده است و همچنان 8 مقالات علمية در جورنال هاي بين المللي و 1550 مقالات علمية در جورنال هاي ملي به نشر بمنظور جذب افراد با استعداد و متخصص در بخش تحصیلات عالی کشور از طریق رقابت آزاد 850 تن کادر علمی کادر علمی جذب شده و 708 تن از اساتید ترفیعات علمی ترفیعات تای مراحل شوهه او تعید جدیده و, و همچنين 450 تن از طریق رقابت آزاد در وزارت تحصیلات عالی و نهادهای تحصیلات اماراتی در بستهای خالی مقرر گردیدند که از جمله 200 بستی آن اداری و مطابقی بستهای تخصصي و مسلکی میباشد و البته تقریبا به تعداد 2000 بستی جدید ما در امروز به اعلان سپردیم تا که مو اشخاص کې مسلقه شانس ومو خصوصا همو محصلینو کې جديد فارغ شولان او یو کسانی کې می خو نه در تحصیلات علي خدمت کولای متورنه از طریق مبسطه را کې مو به اعلان دایم ثبت نام کنند د هواد د ورز را کوبن ستونو یو بیا اداري او کادری غړی غړی بهرنی هوادونو ته د لن محل علمي او تربيتي پروګرامونو لپاره لګول شو دي او یو وصول او یا نورو ته د هیواد په داخل کې د بهرنوي هوادونو او نړیوالو مؤسسو په مرسته زمينه برابر کړيده د متخصص بشري ځواک د پیاوړتیا او مسلکي ورتیا د لوړوي په پاره په ټوليستو ګم 20149 اداري او خدماتي کارکوونکو ته د اداري چارو ژبو نوي ټکنالوژي او اڑون مسلک کو مسلکونو په حق له محل ذکرې ورکل شوې دي او همدارنګ د دا ځان بساینې لکهبل علمي اشخاص او امکانات څخه کار اخستلو او په داخلي په هانتنونو کې د قادر روزنې په مخه په هانتنونو د په هانتنونو استادانو او علمي کادر غړې لو파ره د ماستري برنامه د په هر ټولګي کې اته او داکټرا برنامه په هر ظرفیت کې پیند وسهمونه ځنګړې شوې دي یو پلسګون استادان او علمي کادر غړي پکې معرفي شوې دي د لورځ د وزارت د پیوړتیا او طبي علوم د پرمختګ او خپراوي په مخه په کابل او شيخ زايد په هنتنونو کې د لږونو علمي مقالې په وړاندې کولو سره ملي کانفرنسونه دایر شوې دي همدارنګه د هيواد پټولو په هنتنونو کې د اماراتي دا دا او خصوصي لورځ دکلو بنسټونو د استادانو د ظرفیت لورونه په مخه ديني علمي دري ورزنې کانفرنسونه او ګڼ شمېر علمي او اداري ورکشاپونه او سیمینارونه دایر شوې دي پټولي توګه یو شپیتو په هانتونو نه او لوړ زده کړو مؤسسې د کیفیت د لوړاوي او اعتبار ورکولو پروسی ته همدا شوي او داخل شوي دي وو تحصیلي بنسټونو لمړی او پنځه تحصیلي بنسټونو دوهم پړاون تکمیل کړي دي او همدارنګه د دینی جامعاتو او طبي رښتولو لپاره د کیفیت د تضمین او اعتبار ورکولو ځنګړي چارچوبونه رمسته شوي دي دhelmand دلوړز ذکرو مؤسسيه د کیفیت د لوړ الور... او اعتبار ورکولو د پروسی ټول مراحل په بشپړه توګه تکمیل او له مؤسسې څخه په هانتون ته ارتقا کړي دلوړز ذکرو برخه کې د دا برخنایز ذکرو مدیریتي سیستم ایجاد شوی او همدا ډول د دا ترویج او تقویات په مخه د په هانتونونو په سطح علمي بورډونو او کمیټې رامسته شوه دي لفتحې څخه مخ کې یو دفعتي پوجریان کې غیر فعال شبي ا الکترونیکی مراسلاتو سیستمونه بیا ځل فعال شوی دي او اډون کارکوونکو ته د پوهاوی ټرلینګ هم ورکړل شوی ده د لوړز دک وزارت د لوړز دک وزارت کې نوې ایجاد شوی ریاستونه د دینی د دینی تخصصاتو جامع افغان نړیوال اسلامي پهانتون سمخ کې پامریکایي پانتون مدي مشهور او افغان نړیوال اسلامي پانتون او بدخشان پهانتون د نوري فایبر په واسطه د افغانستان تحقیقاتي او د تحصيلي شبکې سره وصل شو د استادانو د علمي آثار او د هندساتلو په مخ یو مرکزی فزیکي کتابتون رامنستشوي او عملیاني فعالیت هم پیل کړی دی د هيواد په کاچې پټول او ورز دکر بنسټونو کې د دینی چارو د خت تنظیم او یادو چارو ته در رسیدګي په مخ د وی شفافي پروسې لاره د امام او مبلغ تر عنوان لاندې مسؤلین جذب شوی او عملانه خپل چارې پیل او په نورمال ډول دوام لري د محصلینو د تربيت دینی او علمی ظرفیت لورونه په مخه تربیتی حلقات تشکیل شوي چې د قران کریم ترجمه تفسیر او نور اړین درسونه پو کې دوام لري او همدارنګه د سیرت النبی صلی الله علیه وسلم سیالي ترسره شي تر سره شوي چې تقریبا 20000 څخه زیات محصلینو په دې سیالو کې ګډون کوي د لورځ دکره وزارت په خصي سکتور کې د نوې ایجاد شوې لیسانس او مستری برنامه فعالیت پیل کړي او تدریسي بهیر جریان لري او همدارنګه د لوړز دکړ وزارت هغه خصوصي بنسټونه په هنزې ډیپارټمنټونه او یا هم دوهمه یا درېمه شوبیه چې جواز نه درلود په خپل سره په خپل سره فعالیت کاوه ترل شوې دي او ار وان اصول پرانا او پرانا کې د برحال محصولاتو او فارېغان واستونځ حل شوې دي دا هم په هوایی ظرفیت لړونی او لوړز دکړ وزارت او لوړز دکړ چاپیريال سره د بلتیه په مخه زرګونه کتابونه رساله ونیزه مجله او معلومات پانه چاپ شوي دي او توزی وشوي دي همدارنګه ملت ته د حساب ورکونه په پا پاره د وزارت د ټولو رزنې او مهم چاړو په حق له معلومات په ملي او نړیوالو ژبو لم ملت او نړیوالو سره د ټولو نيزو غګيزو او انزوريزو رسنوی لارې شریکه شوي دي د کال پوجریانک په پو مجموعه توګه 200 رزنې او د لیسانس برنامه 15 ډیر شپنې او د لیسانس برنامه او شپک پنځوس فوق لیسانس برنامه اختصاصي ارزونه شوی د او پاول پایلې له اړوند مسولینو او تحصیلې بنسټونو سره شریک شوی دی همدارنګه د هيواد پټول او ورز دکرو بنسټونو کې ترور لکو او یازرو درش په تحصیلان په تحصیل بوخدي چې یو لکو اتل زره نوی جذب شوی او دوه او یازرو ترور سره شپک شپګې د کال تر پای پورې فارغېږي او همدارنګه د نوموړي محصولاتانو ته د لیلی او یاشه ترتیب هم اجراسو وي وو اهمدارنګ په 400 یوم کال تحصیل کال کې پټولي ستوګم دوه او یازر او دوه او یازر او 400 محصلان فارغ او ټولنه ته د خدمت په مخه وړاندې شو دي چې په دې کې تقریبا 32100 400 لې اماراتي او 9200 لخصي لور زاکر بنسټونو او څخه فارغ شوی دي او 2015 دپلومونه او ترانسکریپونه د تحصیلي سندونو تای مراحل او توزی وشوي دي پټوليز نتهغه یو زرو شپکسو دويس محصلان له هوا څخه بان دی باندي تحصیل کړي دي برته هوا ته راستنه شوی او تحصیلي اسناد د لوړ زکر وزارت لوخه معادل او ارزول شوی دي چې له جملې څخه شپغا ويا سندونه د ډاکټرا نه سو د ماستري او شپکسو 151 د لیسانس او ديار لس د تخصص تحصیلي سندونو د هیوا د علماي کرامو د اسناد ارزونې او معادلات په مخه اتیا زره فرميتو توزيع شي وي دي چې له جمله سره د شپږ و 20 علماي کرامو اسناد ارزول شوی او د 3500 علماي کرامو ته معادل اسناد توزیع شوی دي په ټولیز توګه د اماراتي په هنتونونو او لوړځکړو مؤسو د واجد الشرائع محصلانو لپاره 1909 مليون افغاني بدالي عائشي اجرا شوی او 9.5 ملیون افغانۍ او په ارزښت د 9.5 ملیون افغانۍ په ارزښت د لیلي خدماتو ورانده سوی دي او چې د دوړو مجموعي تقریبا 1 شهر 15 میلیارد افغانۍ کېږي د لوړز د وزارت او خصوصي وزارتونو او ادارو ترمنځ د غړې همکاري د دل محصولاتو لپاره د علمي څکړو د علمي څکړو فارغو تحصيلات ته د کارمندنی او د وزارتونو د مسلکی کارکوونکو د ظرفیت لوړونې په مخه ګن شمير ګن حکړلیک حکړلیکونه لاسلیک شو دي د لوړز ذکر وزارت د کیفیت د لوړاوي او د تحصيلي بهیر د بهبوط په بهر کې د افغان محصولاتان او ستونزو د حل او پدې برخه کې د بهرنۍ هوادونو مؤسساتو او اشخاصو د مرستو د جلب او حسناډی کو جوړولو په مخه د وزارت درهبری لخوا ګن شمير بهرنۍ او داخلي سفرونه کړی دي د ټولې اماراتي او خصوصی تحصيلي بنسټونو د علمي تدریسی او محصلانو چارو څخه دوامدار څارنه شوي او د خیالي غیابي په اساس او د محصلانو د غیر حاضرۍ مخنیول شوي دي او همدارنګه د تحصيلي بنسټونو د ټول غیر قانوني او غیر اصوليني کړنو مخنیول شوي دي مالي وداري برخې تر ازو د هواد مالیه او عایداتي امکانات ته په کتو د اسلامي امارات د رهبرۍ د زنګړې پاملرنې په پا اساس د اماراتي په هانتونو او ولورځ د کرم مؤسسو د استادانو د علمي کادر غړیو معاشات لوړشوي او په دې برخه کې هڅه دوام لري د ولورځ د وزارت ویارل لري چې بهرنوي هوادون ته د تحصیل په مخه خاستول شوی استادانو او علمي کادر غړیو ټول تحصيلي مساریف او معاشات یې لخپلې پرختیايي بودیجې څخه تادیه کړي چې د نړیوال بانک په مالی مرسته لګل شوی استادان او علمي کادر غړي هم پکې شامل دي له دولس کال زند وروسته د شیخ زید په هانتونو او پکتیا په پا هانتونو تدریسي روختونه فعال شول او د فعال شول او استوماتولوجي تدریسي کلینیک روختون تیرتقا وکړ د سرطانی ناروغي او د درملني مرکز په شمول ګن شميرنوي طبي برخې فعال فعال شوه پر مختريل ماشينونو واختل شو الحمدلله او او هغه تدریس او ختنون ته قسم د بعضو موادو کمپیوټر مخامخ هغه الحمدلله تجهیز سو او په عملي توګه د محصولانو روزنه علمی څړنو علمی څړنو او تدریسي چارو د خوالي په مخه د اماراتي په هنتنونو او لوړز دکرو مؤسسه براتارونه څړنیس فارمونه کتابتونونه کمپیوټر لیبونه او درسي ټولګي د 500 میليون افغاني په ارزښت تجهیز شو دي اماراتي په هنتونکو او لور ذکر موثوکه 350 400 ملیون افغاني په ارزښت 4 لس ساختماني پروژه تکمیل شوي او ګټې اخستنې ته وړاندې شوي دي استوماتولوجي استوماتولوجي کادری کلینیکل امريات سره روغتون ته ارتقا کړي او د هیواد تدریسي روغتونو او اړوند چارو دخه انسجام او تنظیم په مخه د وزارت په مرکز کې د تریزي روغتونو د انسجام امريات رمسته شوې دي واليابات تدریسی لوختون کې د داخلي ناروغي او د علاج لپاره جوړ شوی تاهمیر غټه خسنې ته ورانده شو او همدارنګه د دا سرطان ناروغي او د درملنې مرکز د ویني بانک فزيوترافي اپټالوژي برخې فعالې لابراتوارونی تجهیز او نور لازم سہولتونې پکې رامسته شوې دي د پکتیا پانتون پا پا تدریسی د پکتیا پانتون پا پا تدریسی لوختون خپل نوي تاهمیر ته تا انتقال تدریسي روختون خپل نوې تعمیر ته انتقال او د عملی زکر لازم امکانات ورته برابر شوی دي او د محصولانو استاج او عملی زکر جریان لري د دا ننګرهار په هانتون د تدریسي روختون او میوان تدریسي روختون تجهیز ته پوزانګړي زانګري ته وجو شوې مختلف پرمختللې ماشينې مرتبه شوې دي په نوې ټکنالوژي سمبال او لازم سہولتونه راوستې شوې دي او همدارنګه د لوړ زکر وزارت او اړوند په هانتونو نو مربوط صد پاسو وسو جره بزمک تثبیت او لغاصب څخه ذات شوی او اروان په هنتونن ته سپارل شوی دی په مرکز کابل کې د لوړو زده کوو وزارت او اروان اماراتی په هنتونن لوخه لغبل ټاکل شوی هدف څخه 2.2 لسنه لوړ او عاید راتل شوی دی د ساره نه ارزونه کنټرول او پلاتنې لاره د زیاتره په خانيو قزيو اسناد برسې شوی دی د بیت المال پیسې تثبیت شوی او برته د امارات حساب ته جماع شریدی ډیر مننه سپاس از جناب اشمین صاحب خلاص جناب رئیس دفتر خواش میکنیم بفرمیسید السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته الحمدلله وكفى والصلاه والسلام على عباده الذين استفا و بار درنو محترم رئیس دانو د رسنوی نمائندگانو تاسو ټولو ته په درنښت او تاسو ټولو په اجازه سره <سؤال> دلته تقریبا د سوال لسوده هجری شمسی کال غومده پلان نمو په ډیرو مشخصه اومدن وقته کراټول کړی دي د وخت په ما په خاطر د هر موضوع تفصیل ته نوزو ان شاء الله غموضوعات ډیر واضح وي کوم موضوع چې نن د اینده کال د پلان په ترتیب کې متاثر شریکو تقریبا دا ټول انجریان لري دا یو پلان هم موږ دلته په دغه کاغذ کنده لیکله چې هغه عملا شروع شوه نیبي هغه پلانونه چې ډېر بودیجه بودیجه ته ضرورت لري او یا لړو امکانات ته هغه هم لیکل شي ودي دغه لپاره کلنداري او طرز عمل نن ترتیب شوی دی هغه مدلته نه دی راوړم دا هغه وجه ده چې هغه من ان شاء الله پاینده پلانونه تاسو سره موږ شریکو په مختصره ډول د ټولنې د ارټي او سرسم په تحصيلي بنسټونو کې د ايند کال لپاره د سلور او پنځو د ډیر شو ډپارټمنټونو د لاسو لسانس ماحمنه برنامه د لاسو ماسترۍ برنامه او د یوې ډاکټورا برنامه ایجاد او پڑاوونه ترسره کول دي چې دا ان شاء الله تبارك وتعالى اکثریت کارونو پیجریان کړي دي په راتلونکو عالی شورا کې ان شاء الله د کمپاندیو ډپارټمنټونو چي دا, دا منزور شي پیمارته یو خصوصي تحسيلي بنسټونو کې د سلور شپې ته نړیوال او اتیا ملي جرنالونو را منستکول او همدارنګه په نړیوالو جرنالونو کې د امارتي تحسيلي بنسټونو د علمي کادر د غړو د درې social علمي مقالې تمویلول دي مخکې جناب علمي مویسب اشاره وکړه چې په دغه بهر کې تقریبا 10 نړیوال جرنال نېجاد شوې دي همدا شند موږ زین پانتونه د مخکې نه ملي جرنال ډاونلوډ ولول خوښ ان شاء الله پر روان کال کې دغه عادتونو متاثر شریکول دا به ان شاء الله بش پرشي او دغه علمي مقالې چې د استادانو دي دا به موږ ان شاء الله تمویل شیم د ډیرش د لیسانس شل د ماستري او همدارنګا 15 د ډاکټورات تحصیل رښتو اړوند حسابونو بیا کتنه ده چې ممکن تاسو هم پر جریان کې haste مونږ چکم مخ کې امره د نصاب تهصیلندلو د اغه وس ریاست د نصاب تهصیل ته بدل شوی کافی تشکیل ورکول شوی ده او په 13 کال کې نوی پورې دغه برنامه نصابونه اغه بررشول بیا کتنه او شان پر روان کال <سؤال> کې به ان شاء الله <سؤال> د شمیر چونو متاثر ذکر ک دغه نصابونه بیا کتنه به وشي د لساند په برخه کې د درې سو درسي مرستندوی درسي کتابونو تالیف او همدا رنګه د علمي کادرونو د سلور سره اجباره شوې علمي آثار وسېړل او اړوند پړاونې بشپړول دي تاسو هم په جریان کې اساسه چدلور او ځکو وزارت په کافيش میر علمي کادر لري چې داوی علمي رتبو د لپاره دغه درسي او مرستندوي کتابونه او امدارنګ عدد هغه اجباره شوې علمي مقالې چې دا هم تعداد به ان شاء الله پر روان کال کې چې کوم کال جریان لري په دې کې به بشپړ شي دلواردو د وزارت 81 په شلو اماراتی تحصيلي بنسټونو کې د فزیکي کتابتونونو تجزیهول په سلېرشتو اماراتی تحصيلي بنسټونو کې د ډیجیټلي کتابتونونو رامنځ تکول او همدارنګه د اماراتی تحصيلي بنسټونو 81 د سلويختو سيډنيز مرکزونو او سلويختو سيډنيزو لابراتوارونو تجزیهول دي لکه مخکچه موي صاحب ورته اشاره وکړه چې بلنده ونه کې به ان شاء الله د ساينس او د تعلیم متربیعه د خونو روزنه 5 دی غیغ لابراتوار نتجېسی او غوډه لپاره بیو کلستر دراينشم د لوړو د خپل بنسټونو د کیفیت تضمینولو او اعتبار ورکولو پروسی چټکټیا او د یو سل او 5 سل ووړو د خپل بنسټونو اړوندو برنامه او سندونو د حفظولو پلاتل او بیا کتل ا طالب ان شاء الله په دې موضوع برچریان کې چې مونږ د تضمین کیفیت او اعتبار ورکولو بنو مې وریاست لرو چې دوی د ټولو پانتونو هغه کیفیت سیړي خپل معیارونه لري هغه نړیوال یوولس معیارونه د داغه په اساس هر مرحله تقریبا دوی درې مرحله لري لمړی دوهم دریمه نو او تقریبا من پټول هوات کې یو سل یو سل وخوره خصوصي بنسټونه لرو همدارنګه سلويختو یو سلويختو پوره دولتي بنسټونه لرو چې د دې ته د تعداد یعنی ګنش مرته د الحمدلله پر روان کال کې د یو سل وو 500 په تعداد کې به ان شاء الله د دوه برسيو عربیا کتنوشي په تحصیلي بنسټونو کې د سلور سو اټش پېټو نو علمي کادرونو د ګمارنې او د اماراتي تحصیلي بنسټونو د 200 علمي کادرونو درتبه تشبېتولو د 20 اړوند پڑاونې بشپړول دي همدارنګه د وزارت مرکزې ریاستونو او شپګو مرکزې تحصیلي بنسټونو د 205 او د ولایتي تحسيدي منصورتونو د 212 د ملکي خدمتي کارکونکو د ګمارنه اړوند پړاونې بشپړول دي لکه مخکې چې وایي صاحب او اشاره وکړه عملا دا بستونه اعلان تته لیدي چې هغه 44 ان شاء الله هغه بند کارواندي د زمي کادر غړو او نورو کارمندانو د ظرفیت لوړونې په مخالنت محاله پینځنۍ ورخښاپونه سیمینارونه او کورسونه دا راول مخکې هم د موضوع ته اشاره وشوه موږ مخکې هم د ته اشاره وکړه چې دا کوم موضوع ته کومه پلانونه چې موږ تاسو سره شریکو نا عمل په جریان کې دي په لنډ وخت کې به ان شاء الله د تعلیم او تربیه اغه نړیوال ا که څ چکم کانفرنسیده اندرنګ د بلخشان چې کوم کانفرنس د دا به دایره چې دا اشمیر هم په دې کې شامل ده د لوړو زده کړو وزارت ستراتیژیک پلان ټول تکنني سندونه او پالیسي ترتیب او نهایي کول او همدارنګ د تحصیل بنسټونو ستراتیژیک پلانونو د نهایي کولو په اړه نو سر تر سوال دي چې تقریبا دغه کار د 90 یا 15% کبه د کار تکمیل شوی وي و خصوصي تحصیلي بن ستونو کې د واجبو شرایط علمي کا درغړو د دا دائمي جذب دیو منظم تر د عمل ترتیبول دغه طرزالعمل هم ان شاء الله تبارك وتعالى نو په سره تکمیل ده دغه کوم معذله را کوم طرزالعمل چې ده متاسفانه پتیره شول کلو نو کې د خصوصي تحصيلي بنسټونو د علمي کادر د غړو د جذب لپاره کوم منظم ترتیب دوی نو جوړ کړ چې الحمدلله دغه کار تر دې را حدا ترتیب شوي ده او د تطبیق په چارو باندې ان شاء الله کار روان ده په خصوصي تحصيلي بنسټونو کې د شفافیت او کیفیت د تامین په مخه د نړی شامل ودونکو معسلانو د جذب لپاره د یو مناسبه کلنلار ترتیب او تطبیقول دی لغه ترولمن هم ده پینزاتیا فیسادو زخر دیر په فیسدی له راځه ندې کار به پر شوهي دی د زیربتو ادارو سره کار شوهي او دا د اسلامي امارت یوستر الله سره ودن به ان شاء الله تبارک تعالی وي چې خصوصي تحصیلي بنسټونو ته چي سوګم منحه د مسائل شامل کیږي هغه به په هغه شرایطو یا هغه ته ورته شرایطو چې کوم په تحصیلي دولتي یا امارتي بنسټونو کې شاملېږي چې دې کې به د جګل د تصویر دی خیالي مسائل غیر حاضر دغه کوم مشکلات چې پته کیو دا به ان شاء الله سلب سوله کې دا حل شي په تحسيلي بنسټونو کې د کیفیت او شفافیت په مخادصاتو سره یو پلاتیني په چارو کې چټک تیار اوستل او ارمان چارته پخپل وخت رسیدنه کول تاسو به هم پر جریان کې چې موږ دولتي یا اماراتی تحصيلي بنسټونه په رسمي اوقات کې کار کوي البته خصوصي تحصيلي بنسټونه هغه قبل الوقت او بعد الوقت همچنان پر رسميات کې کار کوي چې د درې وړ وختونو څخه د پاره د پانتونو ساره ورزونه په منظم ټیمونه ترتیب شي منظم امکانات ورکول شي او په منظم طرزالعمل او د تطبيقي پلان مطابق دوی پاتون نو سره نه ورځونه کوي په چارو کې د چټکتیه او اسانتیا رامنځته کول په مخه د وزارت د مرکزي ریاستونو او همدارنګا د اماراتي او خصوصي تحصيلي بنسټونو لپاره د لازم کمپیوټري سیستمونو ترتیب او تطبیق تطبیقولې چې الحمدلله دې کې موږ د آی ټي ریاست له خوا کافی کار شوی د زین ریاستونو ته دغه کمپیوټري سیستمونه دغه ترتیب کړي دي او زین ته سپارل دي او زین باندې عملان کار روان دي د ورستې برخې د الਮੀ کادر غړو او نورو کارمندانو د الਮੀ سوید ارتقا په مخه د هیواد په داخل او له هیواد څخه بهر د وړيا برسونو د زميني برابرول دي اوس هم амаلان من تر دې لسه و پوره استادان په بهر کې لرو او په آینده کې د سلو استادانو اغه ترتیب په نظر کې نیولای د دې لپاره خاص بودیجه ورکړل شوې ده چې دغه استادان به یا په داخله کې او یا هم بهر ته د دوی د علمي سویه د ارتقا په مخه له بهر ته استول کیږي السلام علیکم ورحمت الله